د زراعت په صنعت کې ټکنالوژي ډیره وده کړې ده. ډیر زر به کروندګر کولی سي چې بغیر د ډرایوره په کرونده کې ټریکټر د سلیرو ساته لپاره چلوي، او دوی به د اپلیکیشن للارې د دې کنټرول او څارنه کوي. چې کله دا هیواد جوړ شو نو نږدې 50% امریکایان کروندګر وو، او اوس 1% نه کم پاتې دي. دا کروندګرو ته وسایل ورکول دي چې ډیر پیداوار وکړي. د جونډیر نومي کمپنۍ پخپله چلوونکي ټریکټر د کمپیوټر او جی پی ایس لالاري بغیر د ودرېدو په کرونده کې کرل کولی سي. خو پوښتنه دا ده چې آیا کروندګر د کوچني او لویو کروندو لپاره به پخپله چلیدونکي ټریکټر باندې باور کولو ته تیار وي او کنه؟ زه کولی شم چې د ایپ د لارې د تیلو کچه وګورم، او دا چې نور څومره پټی پاتې دی. که د فصل او ځمکې په اړه ټریکټر سم نه وي نو ودرېږي او خبرداری راکوي. د کیمرو له لارې بزګران و پټیو ته هر وخت کتلی سي. د کمپنۍ په وینا تخمونه په سمه توګه کرل کېدی سي، او هم د ټکنالوژي له لارې هغه بوټو باندې سپری کوي چېرته چې اړتیا وي. کمپنۍ وایي د پیسو سپمولو سره چاپیریال ته هم ګټه رسوي، خو ځینې کروندګر تر ټولو لویه ګټه د وخت بچت ګڼي. سیرا راچور په مونټانا کې په خپل کرونده کې غنی، غنم او سویابین کری. زما سره د جی پی ایس د لارې چلیدونکي ټریکټر دی. په دې او په خپل چلیدونکي ټریکټر کې به فرق د وخت وي. په دغه کې د ټکنالوژۍ د نورو پرمختګونو له امله زه به کولی شم په لږ وخت کې په ډېره ځمکه کښت وکړم. کروندګر روایتي طریقې خوښوي، خو زه فکر کوم چې یو ځل دوی دا استعمال کړي نو خوښه به شي. پخپل چلیدونکي دا ټریکټری به د 6 کال تر اخره پوری په مارکیټ کې د کروندګرو لپاره موجود وي. کلثوم کاکړ، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن.